لاریونوالو پکتیکا ته غځېدلې لویې لارې د ترافیکو پر مخ د څو ساعتونو لپاره تړلې وې. د پکتیکا ولایت د مرکز اړوند د خواجه خیلو اوسیدونکو د یوې مېرمنې د کورني تاوتریخوالي له امله د پکتیکا او پکتیا غزني ترمنځ لویې لارې د څو ساعتونو لپاره د ترافیکو پر مخ تړلې وې. لاریونوال وایي چې حکومت دې د دوی ستونزو ته رسیدګي وکړي او هغه کسان چې په دې برخه کې ستونزې راپورته کوي قانوني چلند یې ورسره وشي. د دې ترڅنګ دوی د پکتیکا ولایت چارواکي ګرم وبلل چې په ټوله کې د چارو په سمبالښت کې پاتې راغلي او د ولس ستونزو ته رسیدنه نشي کولی. دا لاریون په دې هدف راایستلی ده چې دا د پکتیکا په ولایت کې د مکمل بدلون راسي. دا لنډغر د ټول له مابین ولاړ دي. یارې چې یو څوک چاته په لاس باندې ورکړي هغه بیا له غوڅه نشي تللی. دا کومې فتنیس راوستې دا دوی راوستې دي. خپل جوبانې مو د نظر ګرځولي دي د دې زپل کولی ولس یا د دې مظلوم ولس یا د دې غریب ولس وکړي چا. دوی د تیرې ورځې پیښې ته په اشارې سره وویل چې په شرنه ښار کې یې پر کسانو پولیسو ډزې کړي، خلک یې نیولي او نږدې 8 رادې موټرونه یې هم تخریب کړي دي. د یاد لاریون یو تن برخوال خان محمد شبګیر زیاته کړ چې د دې ولایت سیمه حکومتولي کمزوري ده او لوړپوړي چارواکي د ولس ستونزو ته رسیدګي نشي کولی. هغه هم غوښتنه وکړه چې د پکتیکا ولایت په ملکي او نظامي برخو کې باید ژور تغییرات او اصلاحات رامنځته شي تر څو د دغه ولایت اوسیدونکي بیا ځلې د داسې کړنو شاهدان نه وي. تاسې په مرکز کې د یو ولایت برحاله والي لري، امنیه قومندان لري، د هغه په لاره 3 کیلومترۍ کې دغسې حال دغه سیمه ییزه حکومتولي دا ډول کنټرولېږي. که دا اندړ ده، که منځی ده، که کټوازی ده، که هر څوک د پتا یې پت نشته، ته امنیت لپاره ولاړ یې، معاش دې چالو ده، د دې لپاره ولاړ یې چې د دې شخړې هوارې کړي سره. په ورته مهال د پکتیکا والي ډاکټر مجیب رحمان څمکنی بیا وایي چې لاریون د دوو قومونو ترمنځ د اختلاف له امله پلان شوی و او د پکتیکا پکتیا لویه لارې د څو ساعتونو لپاره د ترافیکو پر مخ تړلې وه. والي زیاته کړه چې په دغه ولایت کې تر ډیره خلک له قانون سره پوره بلدتیا نه لري، نو په دې اساس یې د یادو قومونو ترمنځ د نورو قومي مشرانو په ملتیا ستونزه هواره کړه او لاریون یې هم پای ته ورسېده. نن د مشرانو په توسط د ولایتي شورا د درنو محترم اعضاو په واسطه سره هغه لارې چې دوی تړلې وې لارې خلاصې شوې. حقیقت دا ده چې دا ولس د قانون نه خبره ده، ځکه د لیارو بندول د خپل یو جرم ده او همدارنګه مظاهره هم چې څوک کوي هغه د قانون مطابق باید مظاهرې وکړي. خو دا چې د خلک د قانون سره پوره بلدیت نه لري، نو موږ هم تر اوسه پورې هغه جدیت نه ده ورسره اختیار کړی. کوشش مو وکړو چې هغه د منطقي د محل د رسم رواج او د عنعناتو په اساس سره دغه ستونزه ورته حل کړو. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې پکتیکا کې د قومونو ترمنځ په بېلابېلو مسایلو کې اختلافات زیات شوي دي او له دې وړاندې یې هم څو ځله په یو او بل قوم کې د ځینو افرادو د خپلسریو یادونه کړې وه چې د شخصي ګټو لپاره غواړي قومي بدبینۍ او کرکې ته لاره هواره کړي.